فارسته د افغانستان د پښتنو او د افغانانو تاریخ چې راوخلې افغانانو کلم په تشدد عقیده نه ده ساتل کلم د تشدد د نارې په چا حمله نه ده کړې تیرې نه ده کړې تجاوز نه ده کړې اینه کدا خبره مونږ هم خارجیانو ته هم داخلیانو په داخلي چې مونږ سره کوم قومونه اوسېږي هغوی ته په خارج کې چې علمی داری دی او لسونه دی او حکومتداران دي هغوی دې په دې یقین وساتي مونږ سره دې ومني چې پښتانه دهشتګر قوم نه دی پښتانه افراطیان نه دي پښتانه متشددین نه دي پښتانه د امن طرفدار دي د صلح طرفدار دي د مذاکرې طرفدار دي د ورورۍ طرفدار دي په یو بل د اعتماد طرفدار دي د متقابل احترام طرفدار دي خو د غلامۍ او د ازادۍ ترمنځ فرق کوونکی قوم دی غلامي هم پیژني او ازادي هم پیژني کله هم چې دوی قرباني ورکړې جنګونه یې کړې شهادتونه یې ورکړې او سنګرونه یې په وینو سره شوي ښځو او نرو ولې هغه یو زمونږ خور نه وه چې ویلې که په میوند کې شهید نه شوې خدای ګلالۍ او بې ننګۍ له دې ساتي زمونږ خور وه مونږ سره په څنګ کې ولاړه خویندو مونږ سره قرباني ورکړې مونږ په شریکه باندې دا مقابله خو ګورئ مونږ تعرض په چا نه وکړې مونږ همیشه په دفاعي جنګونو کې اخته شوي او هغه خلک چې په مونږ تعرض هم کړی هغې هم په آخر کې خپله اشتباه منلې خو وخت یې تیر شوی هغه داسې چې د افغانستان په غرونو او په درو کې یو ځل د هغه افراد او د هغه ټکنالوژي او د هغه اقتصاد زمینی او هوایی برباد شوی بیا وی ما غلطي وکړه وخت بیا تیر شوی اوس هم د وخت دی چې سوچ وکړي خلک چې په افغانانو باندې خپل زور ازمایي بې ځای ونه کړي که د هر طرف نه وي ګورئ یو افراطي یو دهشتګر افراطي دهشتګر تروریست هغه خلک وجلی شي خلک حلالولی شي نامنی جوړولی شي بمونه خلاصولی شي انتحاري حملې کولی شي خو هغه حکومت نشي کولی ګوره تاریخ په دې باندې گواه دی دا که تر اصفهانه پښتون رسېده یا تر ډیلي رسېده نو دا به تروریست وو که دا به یو بهادر یو متحد او شجاعتمند قوم وو څوک چې تر اصفهانه رسېده څوک چې ډیلي ته رسېده او دا سیمې پته کولې هغه تروریست نه وو هغه یو متحد یو بهادر قوم وو چې په دې سیمه کې هغه د افغانانو او یا د پښتنو په نوم باندې یادېږي تاسو باور وکړئ وروڼو زمونږ په دې ملک زما آخري خبره هم دا د ما هغه علمي خبرې که څه شی مې په ذهن کې وویل او چې دومره علما هم نه وي خو هغه خبرې ما نه ځکه پاتې شوې چې زمونږ وروڼو وکړلې افراد زمونږ په دې جامعه کې د محدودو ډلګیو تر منځ رامخکې شوی صفا به وویو یعنې غلطیانې به مو منو که پرس که د خلقو پرچم په لاس زرمونه شوي پتمن صاحب یو شعر مې لوسته شاید امین صاحب او پتمن صاحب یو رساله په شریکه دا کړې هغه وایي ورونه او زندانونه که د خاد د ظلمه وپوښتې نو دا عجیبه نه ده چې زندان را سره وجاړي دا وشو دا افراد وشو خو زمونږ دا تجربه نه وه هغه وخت زمونږ د ورونو دغه تجربه د افغانانو دغه تجربه نه وه دا افراد چې مجاهدینو وکړه ورونو دا افراد چې مجاهدینو وکړه او د چا په اشاره یې وکړه په څه شرایطو کې راګیر شو که دا افراد طالبانو هغې سره د مقاومت په نوم باندې دا افراد وشو او که دا افراد اوس روان دی اوس افراد ختم نه دی په افغانستان کې خلک لالیږي او په خلکو باندې ړنده بمباري کیږي دا افراد شروع دی دا افراد افغانستان قوم نه کوي دا ولس نه کوي دا افراد د محدودو کړیو او د محدودو طرفونو جهتونو نه شروع دی او تر څو چې دی د دې جنګ نتیجه لیدلې نه وي تر هغې به دا جنګ کوي خو چې کله په خپل شکست اعتراف وکړه بیا به سره بیا به اشتباه مني خو وخت به تیر شوی ورونو په دې سیمه کې چې کوم ډاکټر صاحب وویل چې امن څنګه راتلی شي امن همداسې راتلی شي چې یو مونږ خپل وحدت ته متوجه شو او راځئ چې د همدغه نن سمینار نه یو درس مونږ د اتفاق او د اتحاد واخلو دې خوا اخوا
تاسو باور وکړئ په دې وړي کې تیر وړي کې د کرزي صاحب په مشرۍ د هغه په غوښتنه یو د امن ګډه جرګه جوړه شوه. هغې ته زمونږ د دغه کوټې پورې او د پېښوره پورې اټکه پورې دا خلک راغلي وو، نور هم پکې لږ لږ خو دوی ډېر وو بلوچستان. هغې ویل زه دا غواړم که ورته وبدې ویل چې ته مېلمه یې، ویل ما ته د مېلمه کلمه مه وایه، زه په افغانستان کې په کابل کې مېلمه دی ما، او ته په پېښور او په کوټه کې مېلمه نه یې، ستا یو کور باید په کابل کې، ته افغان یې، ته پښتون یې، او بل کور دې په پېښور کې، او زه اوس هم په چارسده کې د افغان په نوم باندې تذکره اخلم، زه افغانۍ یم او زه پښتون یم. تاسو باور وکړئ چې دغې جرګې د څو سوه کلونو نه وروسته د افغانانو تر منځه یو وحدت، یو بیداری، یو اتفاق، اتحاد دی، لویه لاره خلاصه کړله. او ځینې خلک وو چې په هغوی دا خبرې ډېرې بدې لګېدې، په هغوی دا خبرې ډېرې بدې لګېدې، حتی داسې فکر یې وکړ چې که تر کوټې پورې او تر پېښوره پورې او دې خوا د افغانستان خلک تر کابل او کندوزه پورې او د وهیراته پورې دا خلک یو شي، نو په دې سیمه کې د دوی په مقابل کې هیڅوک هم مضبوط حکومت نشي کولی، همدا خلک به چې دوی به په سیمو باندې حکومت کوي. دا خطر د خلکو سره دغه یو جرګې پیدا کړ. دا ستاسو غونډې دا دي د بیدارۍ غونډې، په دې کې دې د افغانانو تر منځه وحدت منعکس شي. منګه د وفا صاحب په مشرۍ دوه درې کسه راغلي او څو ورځې داسو لوی هدف همدا و چې تاسو د دلته چې په دې ملکونو کې په یوروپ کې اروپا کې کوم افغانان اوسېږي د هغوی سره ووینو، د ټولو وروڼو نه چې سخت په مینه محبت مونږ سره